وی چې لګ ته خوګ زړه لټاکور واخلم چې لګ ته خوګ زړه لټاکور واخلم او سترګې راواړه وا چې اور واخلم وا وا او سنما ستا په دی یو بیرو ہے سنما ستا په دی یو بیرو ہے او د زن کدن په شانتی زور واخلم سنما ستا په دی یو بیرو ہے د زن کدن په شانتی زور واخلم او د شهر تجمیر ته ډالې وی چې زما غربت زما خالی لاسونه زما غربت زما خالی لاسونه او تعالی په سشي کم استور واخ شورو کوم پنوم د خدای چې ډیر زیات بخون کې او مهربان دي قدرمن دوستا سرور محمد کاشف یم او تاسو ګورې جندیش نغر ټی وی قدرمندو لکه د نور کله په شانتی داسې پټ ستوري چې کوم سوشل میډیا او داسې کیمرې په سترګه باندې چا نه لیدلی داسې ډیر نه راغلی په دغه سلسله کې نن راغلی د پرویز شهدا صاحب خواله ډیره مننه کوم د وخت راکولو یو جهان مننه پر شهدا صاحب په پروګرام کې ستړي مشي او خرکلی ډیره مننه محمد کاشف صاحب تاسو هم ډیره مننه د جیندی اشنغر ټی وی کتونکو تسلاول سلامونه او احترامات او ستاسو ډیره مننه چې تاسو نه مصروف حالاتو کې موږ ته وخت وښتو موږ لم وخت راکو مننه شاعری هم د کوم وخت نه شروع کړی شاعری خو د 2006 نه شروع کړی دا ډیر سمه ده ژوند هم څنګه تیریږي ژوند ډیر ښکلی روان دی ستاسو پیدایش په کوم ځای کې شوی زما پیدایش په عمدی د جیندی په غاړه په ګنډیری کلی کې شمالي اشنغر کې ستاسو پیدایش نیټه څه ده 87 نور لسوا 87 ډیره سمه ده د کتونکو دغه غوښتنه او دغه زمنګم دغه خاصي چې راشو دغه شانتي ستاسو په شانتي خپل شاعران د شیشي په سترګ باندې تاسو تکیدو نو زمنګ مینوال ته سو شعرونه ډالې ولې نو ډیره مننه د مینوال ته دی سو شعرونه ډالې وی چې د یار غمون ته چې هم څوک لالازار نه وای د یار غمون ته چې هم څوک لالازار نه وای یا غسړې خودی د سره چاته یار نه وای واه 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 ډیر ښه ډیر مننه او مزدوري ګران د حکومت یې ستا په ځوان د پاره مزدوري ګران د حکومت یې ستا په ځوان د پاره خو بدبختی د چې څوک راته د کار نه وای واه ډیر ښه او چې پسینه کې درد نه وي خپل لسته پاره چې پسینه کې درد نه وي خپل لسته پاره شیدا زما غزل دی خغه یو پنکار نه وای او یو سو شعرونه نور چې خدایا دستی دلار یو سو ملګری خدایا دستی دلار یو سو ملګری را کا پاخه د کار یو سو ملګری او دا وخت د جندی په غاړه ناست یو او مازیګری خمار یو سو ملګری مازیګری خمار یو سو ملګری او رباب منګی سیتار یو سو ملګری او دا چې اختیار خبرې کوي دا چې اختیار خبرې کوي او خیجی به خود په دار یو سو ملګری وا وا ډیر دا چې اختیار خبرې کوي خیجی به خود په دار یو سو ملګری او زما زړه چودې سپېره غربتا زما زړه چودې سپېره غربتا او رانه د کړه کینار یو سو ملګری ډیر مننه ډیر زیات مننه قدرمند او رازو به پرویز شهدا صاحب نو نور شیرونه او مورو دا ټیم د جندی په غاړه باندې ناست یو ډیر زیات خوشاله یو ډیر وخت پس را لولو په خپل علاقه په خپل سیمه باندې دا چې ډیر خسته ما زیګری مونږ انجوای کړی دی او نور هم پرویز شهدا صاحب په پښتو ژبه باندې دغه مین او دغه خپل شاعران چې کوم دی دغه مونږ را برسره کوو زمونږ کار ته په کم نظر ګوري ستاسو کار خو د ستاینې وړ دی او خدای پاک ته خلکو له همت ورکی چې کم د پښتو ژبې لپاره کار کوي او داسې خلک ډیر کم دي چې د پښتو ژبې لپاره کار کوي نو په دې کې به د سرزمین خو پوره لاسي زمونږ دغه به تاسو پسې وي چې خدای دونه نور هم څوک پیدا کړي د پښتو ژبې لپاره کار کوي موږ تاسو لپاره ډیر داد کو ستاسو ته نه کوم ډیر زیات مننه پرویز شهدا صاحب ډیر داسې خلک دي چې هغه په موږ په شمالي شنغر مثال کې موږ 400 به واخلو چې 400 نه دی خو سوشل میډیا چې کومه ډیره دا کومه ده
اوی چې کوم دی ډیر زیات دی شاعران ته خیر آباد ویل دی نه چاله مخور کوي نه چاله وخت ورکوي نو څه ویل غواړي په دغه باندې نو پکار خدا دی چې یو شاعر وي او هغه کې یو ټیلنټ وي چې دوی راشي او هغوی هغه راښکاره کړي او چې داسې نه وي دا خو ماته لکه ډېر تنګ نظر تنګ نظر ښکاري بلکې زمونږ په علاقه باندې که وګورو ښه میډیا شته دی او یا دا زمونږ د شاعرانو غلطي ده او یا چې کوم دی دغه میډیا والا غلطي ده چې یا شاعران ته مونږ اکثر ویو نو شاعر مونږ نه دغه ګیله کوي چې لکه ما سره ټیم نشته بل پته نه لګي زمونږ په علاقه باندې زه یم چې د ډېرو کمزوري شاعر به ډېر ښه لیکل وي ډېر ښه شاعري به وي پخه شاعري به وي خو دغه شاعرانو ته څه میسج ورکوي زمونږ د شمالي اشنغر الحمدلله ما خو تاسو ته هم ویلې که نه چې په شمالي اشنغر کې په ټول اشنغر کې بیا خاص کر شمالي اشنغر کې چې کم ټیلنټ پروت دی نو هغه د چا نه پټ نه دی خو لکه به زمونږ بدبختي دا ده چې د اوسه پورې د میډیا نه ډېر زیات لري دي که نه ټول ملګري لکه زه بله ورځ مې دې ځای کې یو ډېر کم عمر شاعر هغه مې واورېد او هغه چې ما ته کم شاعرونه وویل نو زما دا یقین هم نه راته چې دا دي بالکل صحیح خبره ده نو الحمدلله دلته ډېر غټ ټیلنټ پروت دی خو بس صرف دغه دا دی چې راخکاره کول پکار راخکاره کول پکار دی انشاءالله زمونږ هم خاصه دغه ده قدرمند یو څو شعرونه د هغوی نه نور اورو پر سیدا صاحب یو څو شعرونه ډالۍ کړې راته ولې نه وایي چې لږ د خوږ زړه لټه کور واخلم چې لږ د خوږ زړه لټه کور واخلم او سترګې راواړوه چې اور واخلم وا او سنما ستا په دې یوه بیروه سنما ستا په دې یوه بیروخه او د زنکدن په شانتې زور واخلم زنکدن په شانتې زور واخلم دا خو راته یو ځل مننه سنما ستا په دې یوه بیروخه د زنکدن په شانتې زور واخلم او دا شعر تجمیر ته ډالې وی چې زما غربت زما خالی لاسونه زما غربت زما خالی لاسونه او تعالی په سشي کم استور واخلم مننه زما غربت زما خالی لاسونه تاله په سشي کم استور واخلم او سنم استا د یو نظر په خاطر سنم استا د یو نظر په خاطر زبه د ټول کلی په غور واخلم کم شیر دا یو زلی بیا مننه سنم استا د یو نظر په خاطر زبه د ټول کلی په غور واخلم او راته استرګی شید وخ کوډه کی راته استرګی شید وخ کوډه کی او لولا چې زما لاس کې لور واخلم مننه دا یو ځل بیا وایي راته سترګي چې د وښ کوډه کې لوله چې زه مو لاس کې لور واخلم او پرخر زړه پی راټول شي شیدا پرخر زړه پی راټول شي شیدا کور د چې راشم نوم د مور واخلم ډیر مننه یو ځل وا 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 او رالو پرویز شیدانم یو لس منټه تاسو په نوم کړل ډیره زیاته مننه کوم خوشاله اوسئ د بل پروګرام پورې مال لري اجازه د لوی الله پامان